په دې کام کې تاسو وای دا صد مسخرو دا صد سپکتوبر یا صد دی وسی اور وسی را پسی یو بل کرکټر روان کړی دی اگر از دې تماته شي چې وې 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 له چې چې دا د دې چې کوم د دې دغه کمرانان دي د دې صوبې دې دا صوبه چې د پسمانده ساتري ده هو ته هلار یو ته څوک چې دا پسمانده ده کنه پسمانده ته څوک چې دا ماته راشه ته څوک چې دلته راځي هر پوچ په خپل سر کې یو سندرغاړی کښېنولې دي په خپل سر باندې یو د کرکټ او د فوټبال لوبغاړی رسپور کړی را روان کړی کله په کې داسي فلاکي تقریرونه پکې کله په پښین کې تقریرونه کوي کله په بل ځای کې تقریرونه کوي میوزیک پروګرام دی جوړی د فوټبال ټورنامنټ دی جوړی کرکټ ټورنامنټ دی جوړی د میله دی جوړی غیر د خوشي دي هر څه د څنګه فوج دی د څوک دی او دلته بپر ز د هر چا چرته دلته اوس په دې پښتنو کې دومره شعور کم سے کم اوس ما لیدلې چې دا شان وتا بیدار دي ایس ته دوی دلته د فوج د اف سی د بلچا دا منډیټ نه دی چې دا راسي دلته ماته فوټبال ټورنامنت جوړ کیه دلته ماته هغه و کی د میوزیک پروګرام جوړ کی دا پدې یا ماته سکول جوړ کی دا خبر هم ډیره ده طالب ور کول دا د فوج کار نه دی دلته خلک بیا وای چې نه دا خو د تعلیم مخالفه ده تعلیم خو ډېر ښه شی دی تعلیم بالکل ښه شی نه دی کم تعلیم چې فوج ورکوي هغه بیخي مردار شی دی کومه سندره سندره موږ وایو او موږ اورېدلې دي نو منو یم تر یو ځایه چې میوزیک چې دی دا د روح غذا ده کم میوزیک چې د فوج پر سټیج باندې ژغول کېږي دا د روح زهر دی دا روح وزنی پدې شانو باندې چې نور دوکه نه سي پښتنو موږ د دوی هیڅ پښاتو کې زهر چې دي منلو ته نور تیار نه یو دلته به د اولس حکمرانی وي دلته به د اولس اختیار وي خو د اولس له اختیار سره د دوی روایت څه ده دا ډیره اهمه خبره ده دا اوس په دې ورځو کې روان ده دیتا بیدار پټه کې دل پکار دي اتلسم ترمیم دا د اویا کلو د جدوجهد پس یو ډیر لږ اختیارات چې دا قومونه ته ورکول شول دا د پاکستان سنټرالایزیشن د فوج او د پنجاب اختیار چې دا تر یو اده پوری راکم کړل شو دوی دا ترمیم چې دا ختمول غواړي د دې فیصله کړی دا او په باجو ډاکټر ایت کې راغلی دي چې دا د مجیب الرحمن تر شپږو نکاتو ډیر خطرناک ترمیم دی وس دې خلکو ته څوک وایي دې ریاست تا چې د مجیب الرحمن شپږ نکات تا نه ومنل کومه نتیجه اس کو که اوس تا اتلسم ترمیم نه منې آیا نتیجه به له هغه بدلې که د اتلسم ترمیم نه منلو په صورت کې نتیجه د بنگال له پیښې بدلې نو بیا به موږ ډېر بغیرته خلک بیا به موږ ډېر زیات کمزور یو فضول خلک یو دا سوال نه پیدا کړي چې د ټول ملک سیاسي او جمهوریت ګوندونو د یو فیصله کوي یو قانون سازی ده کوي او پنجابي جرنیلان به وایي چې زه موږ نه منو او موږ به آرام ناست یو دا اندیش شمس القمر شعر دی چې ته به د زړه په وطن لوبې کوې او انګامه او انقلاب بنوي بغاوت بنی قتل شفاهي وایي چې دنیا میں قتل اس سا منافق نہیں کوئی دنیا میں قتل اس سا منافق نہیں کوئی جو ظلم تو بغاوت نہیں کرتا ظلم برداشت کول ظلم غمل دا تر ټول لوی منافقت دی دا تر ټول لوی بی غیرتی ده دا تر ټول لوی جہالت دی دا تر ټول لوی بی سیرا دا تر ټول لوی بد قسمتی جم فکری جمود او یو بدخوند صورتیال دی لدی حالت زخا د دې ظلم بربریت جبر او استبداد زخا د خلکو درای استول د پارا در یا سب د دې بدماشی غوندګردی او ترګری په مخ کې د درې دلو د پارا د مضبوط قامت تاریخ ضرورت چې څومره انساني تاریخ دې ثابت کړی وي او پرمش باندې دا اوس فرض ده
دا پرموږ فرض ده چې چا د علي وزیر یا د ملک میرزا عالم د کورنۍ اتلس کسان له صفایا استی څخه لرې کړي دي، دا خلک له صفایا استی څخه لرې کول پرموږ باندې هم فرض ده دا خبره، او امرا باندې قرض ده دا خبره. او زما او زه له دې ځایه دې کورنۍ ته موږ به دې هم پوهېږو چې دا ځینې کورنۍ ولې په نقشه دي، لکه د علي وزیر کورنۍ، لکه د غلام احمد بلور کورنۍ، دا ولې په نقشه دي؟ دا ځکه په نقشه دي چې پر دې باندې خلک راټولېږي. دا د خلکو د توجه مرکز کورنۍ دي، دا د خلکو د توجه او د ارمانونو مرکز کورنۍ دي. دا د دې لپاره په نقشه کوي چې دا قام سره وپاشي، دا قام زله خور اور کې د دوی نیوکلس ور ختم کی. موږ له دې ځایه د دې ټولو ملګرو د دې ناستو خلکو په توسط سره علي وزیر ته دا پیغام ورکوو چې تر څو تا د وطن د خپلواکۍ دا بیرغ نیولی، موږ به له تا سره په هر مشکل وخت کې، په هر مشکل پړاو باندې، پر هر رنګ سنګین مرحله باندې به موږ له تا سره داسې ولاړ یو لکه څنګه چې له تا سره عارف وزیر ولاړ و، نر وزیر، زخمی وزیر، علي وزیر، علي وزیر، نر وزیر، زخمی وزیر، علي وزیر، علي وزیر، لر او بر یو افغان، لر او بر یو افغان، یہ جو دہشت گردی ہے اس کے پیچھے وردی ہے، یہ جو دہشت گردی ہے اس کے پیچھے وردی ہے، یہ جو دہشت گردی ہے اس کے پیچھے وردی ہے۔ دا د پی ټی ایم مرکزی کور کمیټه غړی ښاغلی خان زمان کاکړ وای، موږ چې بغاوت نه کوو نو څه به کوو، تا نه چې نفرت نه کوو نو څه به کوو، تا خو موږ په وینو لمبولی یو، تا خو موږ په وینو لمبولی یو، تا نه چې نفرت نه کوو نو څه به کوو۔ له دې پاس د پی ټی ایم مرکزی کور کمیټه ممبره د ملي شهید ارمان لوړی خورکی شاغله وړاند وړاند خورته بلنه ورکوم چې راسي د خپل خیالات اظهار وکړي، شاغله وړاند خورکی۔ نن یو وار بیا د کلاسې پلا په مشتوستان چوک په یو داسې غمیزه پېښه باندې